اکثر سے لاکر داسی وچ منگا ڈاؤن لوڈ کوم پا کے خپل ڈیٹا سیکیور کوم گدا سوچ کر بھی کہ خپل ڈیٹا کی دبا محفوظ پرتے ہو اگر ڈائریکٹ زمگا ٹولا خراب شی ٹولا ہیک شی نو پدی و جاز تاس تو دو اپلیکیشن دو طریقے خیم چ پاگے سر تاس خپل ڈیٹا پا اگے اپلیکیشن کی لاک کوئی دغن اخو و تاس نور یوز نہ کوئی تاس تو خیم مخ کی دل د گور سر سکرین سین د گوری دل د کی زرا سکرین کڑی انسان کوما تاس د گوری تاس دو طریقے خیم پدی دو طریقو سر با تاس خپل پاسن ڈیٹا لاک کوئی ٹول نہ مخ کی خ او بیس طریقہ نن سبا جی کم موبائل نیو راضی اس کا ٹیکنو انفینکس سو نو موبائل پہ کہ خپل لا کر راضی فار ایگزامپل اس کا ٹیکنو انفینکس یوز کوم دو گورل کی مائی فائل تو تاسو راشی باہر عمر کے خپل خبر بھی کہ تاسو تاسو سامسنگ یا دسی بل ڈیوائس اس کو تل چیک کی غلط نہیں تاسو گوگل سرچ کی دی لا کر پکم زی کی گورل تاسو مور ون کلک کو گورل دل تو مائی فائل پہ کوتے مور ہوں تے کی مدد اپشن ہے والٹے دسی گوری دا اس گورل تے ما فنگر پرنٹ بھی سیٹ کر دس کلک کو کمیں لاکر ماتا اوپر شو دا بری عمل کے خپل لازی ور سپیکچر ویڈیوز ریکارڈ ان دی کیسے تصویران ویڈیو گانی او سو وائس سنا اس اڈیوز اگل دی سیو کو لشم دا ٹول نے سیکیور ا ٹول نے بہترین کم لا کر چی دا پاس لیٹر پر اگل موبائل خپل لا کر کم چمل کی خپل لاشی خو بیام کدا پس موبائل کی بھی ہی نی وی بیا تو سو کہ گور بیا تو سو راشی گوگل پلے سٹور دا تاس بے جو بل لا کر کے ملدی کی تاسو پائی کی بیا خپل ڈیٹا زن سرا سیکریٹ ساتئی تاسو بل سرچ کئی پا دی جی کی گیلری دا زلتی کی واپس بیک کوم دسی گیلری والٹ دا تاسو اڑی دسی سرچ کئی گور دلتی کوم ماسر دا ال ڈاؤن لوڈ کرن دا بس مت ہائی اپ ڈیٹ نو دا چی کما دے دا بالکل گور دی ریٹنگ تسی کی 10 ملین پلس دی ڈاؤن لوڈ دی دا بالکل سیکیور دے گور دسو تا تو شنو پدی کی تاسو خپل ڈیٹا لا کولے شی بل تست تو دی تسو دا کیلکولیٹر شیپ ور کولے شی مطلب دا مس دا انسان لے گور تسرا لمے دا ما دخچ کیلکولیٹر مطلب دا ہم مت نہ دے لا کر دے مطلب ما دا خچ کیلکولیٹر دے گور اس بدی ملتی کی کس کیلکولیشن کوما اغه ہم دا ما تا کی گور دا لکھ سو گوری دا نام لکھو کل دی تسو خپل پاسورڈ سیٹ کی د سیٹنگ نہ نو کہ بیل تاسو دلته اخ پاسورډ ورکې دل ډایرکټ سه دو پرلته کې داسې ټچ کړي نو ډایرکټ تاسو خپل ډیټا کم سیکریټ پته او تاسو ډایرکټ اوپن شي نو تاسو کول شي په دې دوه طریقو سره خپل ډیټا چې مکمل سیکریټ هول می پوزو ساتي ان زه تر لاکري وي نو داسې چا نه مراله وي یا هر ډول لاکر باندې هم ترس نه کوي دا هم د سويچر موږ خپل ډیټا کم د کم اپ سره کی نو مطلب موږ اوسه امانت کې خو دا مطلب ادا شو بالکل ایپ اونر خدا کہتے ہیں شنو پدوی دو طریقے چھ کمی بالکل سکھی ہو دیو موبائل خپل لا کر او یو دا بیم ایپ دی اپلیکیشن او دی طریقے تس یوزر کے سو ڈیٹا بچرتا ہوں تو نہ خرابی کی نو مل درم ویڈیو میں خوشی ویڈیو خوشی خپل مگر سر شیئر کی ان شاء اللہ ملاقات پہ کی پنی ویڈیو کے دل ویلا کو ما